السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه ریشم ملنګیار د خپل خوږ وطن خپل کلي نه تاسو ته رامخامخ شعرونه دي چې وروستی سوچ مې ډومبی به بیا کامیاب وم، چې وروستی سوچ مې ډومبی به بیا کامیاب وم، چې کبوکي مې زړګی به بیا کامیاب وم، او په خوږه خوله دوکه کېږم ملنګیار یم، چې لږ عقل مې په ځای به بیا کامیاب یم. یا دوه شعره نور دي چې څه عجب غوندې اثر دی ستا د سترګو، څه عجب غوندې اثر دی ستا د سترګو، ټول اثر مې په ځیګر دی ستا د سترګو، او ملنګیار یې د نظر په جیل کې قید کړو، ملنګیار یې د نظر په جیل کې قید کړو، هر باڼه منتر منتر دی ستا د سترګو. غزل دی لکه تاج مې ګرځولی یې په سر، لکه تاج مې ګرځولی یې په سر، ولې ګرځې اوس له مانه مرور، لکه تاج مې ګرځولی یې په سر، ولې ګرځې اوس له مانه مرور، ما به ټول ملګري پرېښول ستا دپاره، تا سره به غلی ناست وم مازدیګر، ما به ټول ملګري پرېښول ستا دپاره، تا سره به غلی ناست وم مازدیګر، تا به ویل ما به هغه کیسه منله، تا به ویل ما به هغه کیسه منله، ما ګڼلی وي خپل ځان او خپل ځیګر، او خورم قسم چې به ما اوس هم ښه لګېږي، خورم قسم چې به ما اوس هم ښه لګېږي، ته مې نه اخلې جانانه خیر خبر، ملنګیار درپسې تور د سترګو سپین شول، ملنګیار درپسې تور د سترګو سپین شول، خو اوس نه راځي جانانه په نظر، ولې ګرځې اوس له مانه مرور، لکه تاج مې ګرځولی یې په سر، ولې ګرځې اوس له مانه مرور.